अजीज़ान मोहतरम, ख़ुगो मुआज़्ज़ो मुकर्रमो मुसलमानानो रुणो, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद मुख्तलिफ़ सूरतों के मुख्तलिफ़ आयतुना और द पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाल अहादीस मुबारका पदी बांदे दलालत कवी हर नेक अमल और हर मुबाह अमल सही नीयत सर ओशी नोहगा अल्लाह ख्वाता मकबूल वी और कशीरी खनख अमल वी खुदा अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू रज़ादा पारा नवी नोदा अमल अल्लाह ख्वाता गैर मकबूल ले सवाब पज़ाए बांदे अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालुहु दे अमल कौन की ता उल्टा अज़ाब वर कवी दिमा अज़्ज़नो जुमात जोड़वल दालोई अहमियत लरी और जुमात जोड़वल अल्लाह ख्वाता लोई सवाब और लोई मकाम लरी। मन बना लिल्लाहि मस्जिदा बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नह औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब सैयदुल कौनैन मुहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, चाचे अल्लाह रज़ा दा पारा जुमात जोड़ को अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालुहु ददा पारा जन्नत के कोर जोड़वी नो अक्सरी दा पारा बा अल्लाह पाक प जन्नत के कोर जोड़ करी। खुदे बावजूद दे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम प दौर के यो जुमात मस्जिद कुबा ख्वाता जोड़ शवे दे और हगे तो अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालुहु मस्जिद ज़रार वेले दी और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पदे जुमात के नमाज कवलो ना न पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिर्फ मना को बल्कि मना कौलो सरा सरा अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालु पैगम्बर हग जुमात द अल्लाह प हुक्म सरा उसे जवलो उस्ता सुखपला सोच कवे चिदी जुमात जोड़वलो बांदे अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालुहु द जन्नत न सिर्फ बशारत वर कवी द अल्लाह रसूल बल्कि
د جنت کې کور جوړولو بشارت او زیر هم ورکوي، خو بل طرف ته چې دی الله تعالی جل جلاله امنولو رضا د پاره جمعات نه دی جوړ شوی، نیت غلط و په بد نیت باندې جمعات جوړ کو، د پیغمبر علیہ السلام په دور کې جوړ کو، پیغمبر علیہ السلام د افتتاح کولو وعده هم ورسره کړی و چې درځم با، خو چونکې نیت زړه اراده ته وایي او زړونو ته الله ور خبر دی، پیغمبر علیہ السلام ته علم نو، الله پاک په وحی ذریعه سره علم ورکو چې دوی نیت خراب دی، دی جمعات ته به نه ورځي، لا تقم فیه ابدا، چیرې به هم هیڅ کله به هم تر ابده پورې به نه پکې ودرېږي، او هغه جمعات والځای چې سیزولی شوی دی تر ننه پورې چیرې هم یوې کوترې انډه نه ده پکې اچولی، یوې مرغۍ چیرې انډه نه ده پکې اچولی، او نه هلته څه شی پیدا شوی دی، الله پاک جل جلاله امنولو هغه ځای عبرت دپاره داسې ناکام او نامراده پرېښودلو، هغه وجه دا و چې نیت خراب و، او نیت څنګه خراب و؟ ابو عامر یو فاسق و، په یوه دور کې دی راهب باندې مشهور و چې دا ډېر لوی عبادت ګزاره او دینداره کس دی، خو چې کله جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته راغی، نو د ده هغه ملګري او د خواته ناسته پاسته وال خلک کم شول، کوم کسان به اخوا دېخوا له ده نه ګرځېدل هغه ترېنه لاړل، نو د حسد شروع کړو پیغمبر علیه السلام سره، او انصار د مدینې ځان ته کولو کوشش وکړلو، ایمان په ځای مقابله شروع کړه، خو چې کله مدینې منورې کې ناکام شو، مکې مکرمې ته لاړو، مکې مکرمې کې د پیغمبر علیه السلام خلاف سازشونه شروع کړل، خو چې کله مکه مکرمه فتح شوه، بیا د روم ته وتښتېدلو، او هلته د قیصر ته غلطې خبرې ورسولې، او د روم باچای د پیغمبر علیه السلام خلاف را اوچت کړو، او هغوی فوج شروع کړو، تیار کړو د پیغمبر علیه السلام مقابله دپاره، پیغمبر علیه السلام ته چې اطلاع ورسېده نو هغوی هم تیاری وکړه، دلې ابو عامر فاسق چې راهب باندې مخکې مشهور و، د مدینې منورې منافقینو ته اطلاع را ولېږله چې تاسو جومات باندې شروع وکئ، په دې جومات کې به مونږ به خپله د شرک اډه جوړوو، د منافقت اډه به جوړوو، د اسلام خلاف به مونږ یو مخصوص مورچه جوړه کړو، او د عوام مسلمانان چې دي هغه به ساده توب په بنا باندې په مونږ باندې اعتماد وکړي، ولې چې مونږ به د پیغمبر علیه السلام په ذریعه سره د جومات افتتاح کوو، نو هغه کسان ما بیا راځي او مونږ سره به ناسته پاسته کوي، او آخر به له پیغمبر علیه السلام نه کټ شي او زمونږ په حلقې کې به راشي، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دوی راغلل، جومات مو جوړ کړی دی، افتتاح ته راشه، اوس خو زه د تبوک جنگ دپاره روان یم،
هغه تیاری کوم چې واپس راشم او درېږم به پکې لمونځ به درته کوم. الله تعالی جل جلاله امنوالو مسجد ضرار هم ورته وویل او لا تقم فیه ابدا یې ورته ویل چې هېڅ کله به نه پکې ودرېږي. لمسجد اسس علی التقوی. البته بل جماعت یې ورته وښایلو د قبا والجماعت چې دا تقوا باندې جوړ کړی شوی دی. دا ډېر لوی بهتر دی د دې چې په دې کې تاسو لمنځونه وکئ. ولې په دې کې داسې کسان دي فیه رجال یحبون ان یتطهروا. دې کې داسې کسان دي چې دوی دا محبوبه ساتي دا خوښوي چې دوی خپل ځانونه پاک او صاف وساتي. نو دا خلکو سره تاسو لمنځونه کوئ دې قبا ولته ورځئ د بل مسجد ضرار دی دې ته به نه ورځئ.